طالبان د شمالي ټلوالي په زخمونو مالګه چوي. مسعود مزار کې جهادي مدرسه جوړوي. سرچینې وایي چې طالبان غواړي په پنجشیر کې د احمد شاه مسعود په مقبره کې یوه لویه جهادي مدرسه جوړه کړي. سرچینې نن چهارشنبه د چنګاښ پر 28 ورځپاڼې ته وایي چې ټاکل شوي دغه لویه مدرسه د طالبانو لخوا د پنجشیر بازارک اړوند سریچه سیمه کې د احمد شاه مسعود په مقبره کې جوړه شي. دغه مدرسه چې کابو د زرو طالبانو لپاره په پام کې نیول شوي د طالب ډلې د مشر ملا هیبت الله په امر جوړیږي. د دغه مدرسې د جوړولو منظوري د پنجشیر د والي لخوا اخیستل شوې ده. طالبانو په رسمي توګه په دې هکله څه نه دي ویلي، خو د مقاومت جبهې یو شمېر ملاتړي وایي چې طالبان غواړي پنجشیر کې افراطیت ترویج کړي. دې ویلو ده چې د دغه مدرسې درسي نصاب به د پاکستان د مدرسو د درسي کتابونو مطابق وي، او د دغه مدرسې د طالبانو لپاره د زر تنو په ظرفیت یو شپغالی هم جوړیږي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.